جنگ لموږه موږ له جنګ یو ډېر ستړي پر یوه ځای مو تېر کړي دي دېرش کاله وخت بدلېږي زیات امن را روان دی په وطن کې یو موږ ډېر ورته خوشحاله راوهي په سمندر کې خپله لاره په اوبو کې یې کښتۍ لکه نهنګ کوم طوفان په ادب هړوي ترې مخه کوم څپې لار ورکوي او ترې پتنګ دی په کښتۍ کې یې دی ځای پر ځای کړی تر هر زیات د ارزښت وړ هغه سامان دی په وطن کې یو موږ ډېر ورته خوشحاله وخت بدلېږي زیات امن را روان دی زیات امن را روان دی راخیستی دی دل سوغاتونا چی را ډکې کړي زموږ تشې لمنې چې یې تن سوری سوری دی په ګولیو پر هغو به کړي پیرزوروغې څرمنې کړي لویان به څراغونه ترې ترلاسه ماشومانو ته به ورکړي قلمونه چې زموږ په نیکمرغۍ خواشیني کېږي هغه چا لره به راوړي لوی غمونه لکه مور چې پر اولاد وي مهربانه دی پر موږ هم دغه رنګه مهربان دی په وطن کې یو موږ ډېر ورته خوشحاله وخت بدلېږي زیات امن را روان دی روان دی خو په دې نو خبر نه دی چې د خاوره مو په وچه کې راګیره د یوه لا هم زړه نه راباندې سوځي چې تر موږ کوم هېوادونه دي چاپېره لري کړی یې له موږه سمندر دی پروت ترمنځ مو یو یا بل پردی وطن دی پر څلور طرفه هر ځای چې بندر د دا
ناستی رقیبانو لسبابا سمندر آن جلالک جانان دی وطن کی موږ ډېر ورته خوشاله وخت بدلیږي زیات امن را روان دی خو په دې نو خبر نه دی چې تر موږ راتګ څومره خواري غواړي چې زموږ هېواد ته شی راوړي دننه له پردیو به هغه راداري غواړي چې څه شر وي له کوم څیز سره تړلی هغه مومي اجازت ښه په اسانه خو چې موږ ته یې څه ګټه رارسېږي د هغه راتېرول وي ډېر په ګرانه او د من په کښتۍ کې چې کوم مال دی په هغه کې خو بیا دوی ته سخت تاوان دی په وطن کې یو موږ ډېر ورته خوشحاله وخت بدلیږي زیات امن را روان دی دا دی راغی تر منزله په بندر کې دا دی شو لنګر اندازه ټول سامان او رنګ په رنګ ټول سوغاتونه دلته دی کوزول غواړي له جهازه خو واکمن د دې بندر دا ورته وایي چې د تا خو رابار کړې د شمینه اجازت نشته د ژوند چې څوک یې وکړي افغانانو ته له دې ځایه ځمړینه کرکه راوړه زهر راوړه که دا نه وي نو د تګ د ناممکن تر حده ګران دی په وطن کې یو موږ ډېر ورته خوشحاله وخت بدلیږي زیات امن را روان دی را روان دی خو پوهېږي نه چې څنګه ځان راورسوي دی زموږ تر خاورې که هر څوک چغې وهي داسې څوک نشته چې لار ورکړي او د ده خبره واوري وس کوي مګر هېڅ وس یې نه رسېږي چې راوباسي خپل ځان له سمندره په دې هیله چې څه لاره به پیدا کړي له یوه بندر ځي تر بل بندره مګر لاره دا چې نه ورځي په مخه که هر څو ورپسې دی خوار سترګه